زمانونو زه خو دا څو جمعې نه یم راغلی بیمار وم، اوس مې هم پوره طبیعت برابر نه دی، خو دا تاسو مې ډېر یاد شوی وی، امید لاړ به شم یو څو خبرې به وکړم. دا حدیث چې ما کوم ستاسو مخکې ولوسته دا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قوم ته بلکې یو ډلې ته دعا کړې ده، او هغې ډلې له په خپله یو لقب هم ورکړی دی، یو پهچان یې ورکړی دی. نو یو ځل یې وفرمایل چې یا الله زما خلیفګانو باندې رحم وکړي، الله ته پې ورحمېږي. نو صحابو ته تپوس وکړه ومن خلفاؤک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله رسوله ستا خلیفګان څوک دي؟ ځکه ظاهر کې خو چې د خلیفه نوم واغېښتلی شي نو هغه بادشاه ته مرادي چې کوم د رسول الله مبارک په نقش قدم تلی، خلیفۃ المسلمین، لکه حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ شو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ شو، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ او حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. دا هغه خلق دی چې کم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه دوی حکومت کړی دی او بادشاہي یې کړې ده. نو تپوس وشي چې ستا خلیفګان څوک دي؟ نو ذهن اخلي چې داسې دعا وکړه ودرېږه تپوس کوو، که دا نی بل څوک مرادي همقسې ووایه. حضور پاک فرمایل زما خلیفگان اغا خلق دی یروون احادیثی و سنتی، چې زما احادیث او زما طریقې خلقو ته بیانوي او یو بل نه نقل کوي، دا زما خلیفه دی. زما حدیث دی او ما دا ویل دی فرمایل دی چې لا يؤمن احدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، چې هغه سړی مسلمان کامل نشي جوړېدی چې تر څو ځان له کم خوښي کم شی ابل ته خوښ نه کړي، اخلاقیاتو کې یا د مشورې په بنیاد. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، دا حدیث دی چې مسلمان هغه دی چې بل مسلمان سړی ورپسې داسې ښځه شوه دا د هغه د ژبې او د لاس ته ضرر نه محفوظ دي. دا یو حدیث شو. د حضور پاک طریقه منځ یې سینګ کړی دی، روجې سینګ نیولې ده، اعمال یې سینګ کړي دي، جهاد یې سینګ کړی دی، تجارت یې سینګ خولی دی او سینګ یې کړی دی. په هغه طریقه د حضور پاک امت ته ورسوي. دا زما خلیفګان دي. ويعلمونها الناس، او بیا په خلق هم پوهېږي، عمره صحیح او په خلق هم پوهېږي. دا کار د چا دی؟ دا د علماو دی، او بیا په علماو کې یو خاصه ډله ده چې هغې ته محدثین وایي. فقها هم رسوي مسائل بیان، لوی خلق دی. علماء کرام هم لوی خلق دی، مسائل ذکر کوي خلقو ته، د خلقو اصلاح کوي، د عقیدې د عمل د اخلاقو د حضور پاک د سنتو ترویج کوي. خو روایت الحدیث یو حدیث ته یو نه بل ته نقل کول او د هغې په معنا خلق پویول ټیک ته، علما هم دا کار د فقها هم دا کار، خو د دې کار پوره ذمهداري او یو انداز سره بیانول د محدثینو کار دی. محدث ورته وایي. جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په تدریب الراوی کې لیکلی دي زمونږ دا علما چې دي سلف هغې امیر المؤمنین لفظ استعمالی، امیر المؤمنین. او تاسو امیر المؤمنین نوم اورئ د مسلمانانو بادشاه. نو دوه قسم امیر المؤمنین دی، یو د مسلمانانو امیر خلیفه ته وایي، امیر بادشاه. ما خو تاسو ته وایي چې هغه امیر مراد کوم چې کوم د حضور پاک په طریقه روان دی، هغه امیر المؤمنین دوه ډلې دي، خلیفه دوه ډلې دي، یو بادشاه دی لکه حضرت ابو بکر صدیق شو یا نور حضرات،
یو هغه امیر المؤمنین دی چې هغه خلیفه دی د پیغمبر علیه السلام په درسونو کې او په حدیثو کې د بادشاه ته خلک رجوع کوي چې څه مسله پیښه شي د بل بادشاه ته خلک رجوع کوي چې څه دینی مسله پیښه شي یو بادشاه دی حضرت ابوبکر صدیق ادا حکومت بادشاه دی ټیک ته لوی محدث دی خو شغل یې ټول دی خواو یو بل بادشاه دی چې هغه ته امیر المؤمنین فی الحدیث وی هغه ته یو فقیر ملنګ صحابي هغه ته حضرت ابو هریره ویلي د امیر المؤمنین د دې حدیث نه وته دی دا دواړه د حضور پاک خلیفګان دي کوم چې حکومت چلی د سنت مطابق کم چې حکومت چلی او د رعیت خیال ساتي د قرآن و سنت مطابق والا منهاج النبوه د پیغمبر په طریقه روان دي دام امیر المؤمنین دی دام د پیغمبر خلیفه دی او دا هم خلیفه دی او وارث دی امیر المؤمنین دی چې د پیغمبر په ګدۍ ناست دی او د حضور پاک احادیث خلکو ته بیانوي او د هغې په مقصد او په معنا باندې خلک پوهوي هغه تم امیر المؤمنین وی حضرت عمر فاروق تا او ابو هریره تم امیر المؤمنین وی هغه ته امیر المؤمنین په کومه معنا سره وی په امارت او په دولت او په سلطنت کې او د امیر المؤمنین په څه بنیاد وی په احادیثو مبارکو کې صرف دا یو درته ذکر کوم حضرت ابو هریره نوم به تاسو ټول اورېدلی او ډېر خلک لګیا یي د ډېر محبت او د مینې نه خپل بچي ته هم ابو هریره نوم ایږدي ابو هریره ابو هریره ورته ولې وایي ابو هریره په عربي ژبه کې پیشونګلی ته وایي هره پیشو ته وایي او هریره پیشونګلی ته وایي او اب په عربي ژبه کې پلار ته هم وایي او صاحب ته هم وایي ملګري ته هم وایي ابو هریره پیشونګلی والا د پیشونګلی ساتون کې دا ولې دوه روایت دي دی وی ما یو پیشونګلی ساتلی وه وی د شپې به مې په اونه کې کینول او سار به مې ځان سره ګرځول اوس هم خلک ساتي څوک طوطیان ساتي څوک مارغان ساتي څوک پیشوګان ساتي دا یو پیشو به مې ساتله وړه غوندې پیشونګلی وه نو ما ته به خلکو ابو هریره وی او بیا چې رالم هجرت مې وکړو مدینې منورې ته رالم هغه پیشونګلی به راسره وه کله به مې دې لستوڼو کې کېښودله وی رسول الله مبارک هم راته ابو هریره ووی هغه لقب یې راته برقرار وساته نو دی ډېر زیات خوښ و قسم د صحابه به د حضور پاک د مبارک خولې الفاظ ډېر زیات خوښول ګوره حضرت علی رضی الله عنه یو ځل د جومات په دې سوري ودو حضور پاک فاطمی رضی الله تعالی عنها کرلا او تپوس یې ته وکړه این ابن عمک د ترزوی د څه شو یعنې پلار د ترزوی خو خلک د ترزوی وایي د ترزوی د څه شو علي وایي ما سره جنګ وکړه غوسه وکړه بار ووته رسول الله مبارک یو صحابي ورپسې ولګي تاسو لاړ شئ وګورئ چې څه شو حضرت علي نو چا ورته وی صاحب د جومات په سوري د دیوال پروت دی دغه دی اوده دی حضور پاک ورغې خاورې ته داسې سنډلې هغه ودو قم ابا تراب قم ابا تراب ای خاورو والا پاسا ای خاورو والا پاسا نو ګوره د هغه بهترین لقب ابو الحسن حسن د حضور پاک نوسی دی او د جنتیانو د ځوانانو سردار دی لیکن هغه به ابوالحسن هم خلکو ورته وی خو زیات پیدا بل خوښه و ابو تراب خاورو والا دی خوښه وي دا د رسول الله مبارک د مبارک خولې نه ما دپاره وتی دی دغه رنګ ابو هریره به وی چې د حضور پاک د مبارک خولې نه وتی دی هغه راله دا لقب برقرار ساتلی دی ابو هریره پیشونګړی والا نن سبا چاته توتی والا یا پیشونګړی والا پې خفه کېږي د پیغمبر مبارک خولې نه و چا مخکې نه درته مقرر دی ذات مام درته دا نوم واغېشته خوش طبیعتین هم خلک داسې نوم اخلي او پې خوشحاله او نوم یې په جاهلیت نوم کې ډېر لوی اختلاف دی علماء حافظ ابن حجر په فتح الباری کې ډېر لوی تفصیله درته نه وایم خو دې په خپله وایي وی کانه اسمی زما نوم په جاهلیت کې عبدالشمس و دی به بوتانو ته نومونه ښودل چاته به عبدالعزا وی عزا بوت دی چاته به عبداللات وی د لات مرئې د هغې بنده عبدالشمس د انور بنده دا نومونه به یې ښودل
فسمیت فی الاسلام عبد الرحمن ابن صخر، په اسلام کې د ما نوم عبدالرحمن وګرځېد، عبدالرحمن، او د پلار نوم صخر. نو ګوره خپل نوم چاته نه دی معلوم. مونږ اکثر طالبانو ته تپوس کو د ابو هریره نوم څه دی، نو دی طالبان هم پکې ګډوډ شي، ځکه مشهور په دی دی که نه. ابوبکر په دې نوم مشهور دی، کونیه ورته وایي. عبدالرحمن نوم دی، او بهترین نوم په نومونو کې ګورې دوه دي، عبدالله او عبدالرحمن. حضور پاک په خپله فرمایلی دي، وایي په نومونو کې بهترین نومونه څه دي؟ عبدالله، عبدالرحمن، د الله بنده. ماشاءالله ښکلی نوم دی. عبدالرحمن د رحمان بنده. دا نوم خو یوازې موږ نه لو، دا فرشتې ملی. ګورې دا نوم یوازې موږ نه لو، دا الله ملی. الله هم زموږ ستاسو نومونه اخلي، فرشتیم زموږ ستاسو نومونه اخلي. ولې؟ زه به دلیل درته وښیم. حضرت ابی ابن کعب رسول الله مبارک ته راغی او حضور پاک ورته فرمایي ابی کینا، ما ته الله وفرمایل چې ابی ته قرآن واوروه. وی الله سمانی، الله زما نوم اغشتی دی. وی او الله ستا نوم اغشتی دی، د ابی نوم اغشتی دی. خوشحالی نه وجړل. الله فرشتو ته وی دی بنده دا چلو کا، دا وکه، دا وکه، دا وکه ورسره، دا وکه، دا وکه. اډرونه روان دي. چا سره چې مینه کوي الله پاک هلته فرشتو ته اعلان وکړي چې فلانکي بنده سره زما مینه، جبریل ته هم ورسره مینه وکړه. فرشتو ته جبریل اعلان کوي تاسو هم ورسره مینه وکړئ. او ثم توضع له القبول فی الارض، مکه کې د نیکانو خلکو په زړه کې د هغې بنده مینه پیدا شي. نو ګوره چې نوم ښایسته عبدالله نوم دی، فرشتې هم وایي د خدای بنده. آها څونه ښکلی نوم. الله هم وایي د خدای بنده، د ما بنده. عبدالرحمن نوم دی څونه مزیدار، د رحمان نهایت مهربانه ذات بنده. الله هم دا نوم اخلي، دا صفت والا ښایسته نوم فرشتې هم اخلي. نو د مارونو ښکلي نومونه ایږدی، ښایسته نوم والی خراب مه ایږدی. د ډمانو نومونه مه ایږدی. ډېر خلک د ډم نوم زوی له کېږدي، مشهور ډم، او ډېر خلک د ډمې نوم خپلې لور له کېږدي، مشهوره ډمه. دا نومونه مه ایږدی. فرشتې به هم د هغه ډمې نوم ورته اخلي که بندگان او کائنات په مو ته د هغه ډمې نوم اخلي. د ډمې په نوم فخر کوئ. مونږ خلک وایي لکه ناشنا غوندې نوم دی. ناشنا خو دی، خو لیکن ډېر نومونه د صحابیاتو ناشنا شته که نه. اوس خو نن سبا تا سره په دې نیټ شته چې کوم په دې نیټ له ورکه تا ته چې څومره اسلامي نومونه ټول درته راوباسي. د صحابو نوم کېره، د پیغمبرانو نوم کېره، د پیغمبرانو د بیبیانو نوم لور له کېده، د صحابیاتو کېده، او د نیکانو پاکانو ښځو نومونه کېده. هغې ته به توجه ځي. او دا انسان به هم سوچ کوي چې اوهو زما خو ابو هریره، زما خو عبدالله، دا خو هلکه عبدالله ابن مبارک هم تېر شوی دی، عبدالله ابن مسعود هم تېر شوی دی، عبدالله ابن عمر هم تېر شوی دی، عبدالله ابن عباس هم تېر شوی دی. ګوره تابعینو صحابو کې زم داسې کار وکړم نو څه خبئ ښه نوم پرېږدی. نو نوم یې عبدالرحمن، او مشهور داسې د پلار نوم صخر. او دی د یمن د علاقې اوسېدونکي و. یمن کې یو قبیله د دوس ورته وایي، دوس د دال زور دی ښه، دوسي د هغې علاقې اوسېدونکی دی. او د یمن د دغه علاقې یو صحابي تېر شوی دی، طفیل ابن عمر دوسي رضی الله تعالی عنه. علی حضور پاک هجرت نو کړې مدینې منورې ته. د اسلام لومبۍ زمانه وه چې د یمن نه راغلی و، خدای پاک مسلمان کړی و. هغه تللی و دوس ته، یمن ته، او د اسلام ترغیب او دعوت چلو. یو لویه حلقه خدای مسلمانه کړه. اتیا کورنۍ حضور پاک له را روانې کړې. اتیا کسان نه، اتیا کورنۍ را په مخه کړې. ویې ځای چې ځو مدینې منورې ته چې د حضور پاک په لاس باندې بیعت وکړې. یو په هغې کې حضرت ابو هریره مو، خو دې ته په لاره را مخکې شو. د شوق ډېر زیات و، ډېر زیات شوق و، د هغې نه را مخکې شو. او داسې وخت کې حضور پاک له راورسېد چې رسول الله مبارک خیبر فتح کړی و. دا سن 7 هجري و 9 هجري او د محرم میاشت وه. خیبر فتح و چې دی راورسېد، غنیمتونه راغونډ شوي او دی راورسېد، د رسول الله مبارک په لاس یې بیعت وکړو. نو مشهور هم دغسې د کتابونو لیکلي دي چې په دغه وخت کې د حضور پاک په لاس باندې بیعت د اسلام وکړو، مسلمان شو. ما چې څومره تحقیق دی دا چې د مخکې نه طفیل ابن عمرو دوسي په لاس باندې مسلمان شوی دی. په یمن کې د مخکې نه مسلمانو، خو خلک د خپل اسلام تجدید کوي.
حضور پاک سره دلته بیا هم بیعت وکړو هغه ځای نه او را روان دی یو غلام ورسره دی غلام او مور ورسره ده مور یې لا دغه وخته پورې مسلمانه نه ده کافره ده او غلام ورسره دی ډېرې خوشحالۍ دی په لاره غلام هم ورک شو چې راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته غلام خو ترې رک شوی رسول الله مبارک ورته وفرمیل ای ابو هریره هغه دی غلام دی راغی غلام چې څنګه راغی او ده ورته وکتل دومره خوشحاله و حالانکې غلام ته د خلکو څونه حاجت خدمت لپاره او مسافر هم دی وی هو لوجه الله دا د خدای په رضا ما آزاد کړ د خدای په رضا مې آزاد کړ یا لیلة لطولها وعنائها على أنها من دارة الكفر نجاني په اوږده شپه کې راغی د خوشحالۍ شپه په سړي نه تېرېږي چې کله به رسېږم نه تېرېږي او د هغې شپې دې صفت کوي او بیا وایي دې شپې خدای پاکه دې شپې زه د کفر نه خلاص کړم او اسلام ته یې راوستم او وروسته هغه مور یې د اسلام دشمنه وه خو زوی یې ورسره راله چې زه ځمه مور یې خوښه د خپله ده نو دی چا ته پاتې کېده ورسره راله مور یې د اسلام دشمنه وه اسلام پسې به بد وي یو ځل حضور پاک سره ابو هریره ناست و کور ته لاړ چې لاړ نو مور یې ورته ډېرې ستغې سپورې وې او مور به ورته وي خپل پلار نیکه دین دې پرېښو نه وي دین دې خوښ که دا دې څه وکړل اسلام پسې به هم بد وي او دین پسې به هم بد وي او په دغه روز رسول الله مبارک پسې هم بد رد وي ابو هریره راغی رسول الله مبارک له الله رسوله نن خو زما مور ډېرې ستغې وې بس دوه خبرې مې دي چې یا نن مړ وې او دا خبره مې نه وې اورېدلې ښه به وه او یا ما دا مور خدای مسلمانه کړي حضور پاک مبارک لاس اسمان ته اوچت کړ وی یا الله د ابو هریره مور مسلمانه کړي دو روایت دی یو روایت کې دا راځي چې دی واپس کور ته لاړ نو دروازه بنده و د اوبو شرلارو نو دی پوه شو چې دننه خو څه چل شته نو اواز یې ورکړه مورې وایي بچې صبر وکړه لامبما وی لمبل مور او دروازه ورته کولاو کړه چې دی ورننه دوی بچې ما ته د ایمان او د اسلام هغه کلمه هغه ټکي وښایه چې ما خدای مسلمانه کړي الله مسلمانه کړه او بل روایت کې داسې هم راځي چې ابو هریره را جومات ته چې څنګه راغی حضور پاک دعا وکړه نو مور ورپسې را روانه وه په منډه راتله وی هغه د الله رسوله مور مې راله حضور پاک دعا کوي غر سره ډغره وایي مور مې راله خو چې څنګه راله حضور پاک ته را مخامخ شو کلمه شهادت یې وی الله مسلمانه کړه ٹھیک ده که نه هلته یې کور هم ایمان راوړو بیا د حضور پاک په لاس دوباره تجدید ایمان وکړو الله ایمان نصیب دغه ابو هریره څوک دی مسافر د بل وطن لوړ دنګ وجود غنم رنګ وجود سپین سر او سپین ویښته سر له به یې زیړ رنګ ورکوو ګیرې له به یې سور رنګ ورکوو د ډوډۍ درک نه لګي کم ځای پروت دی صفه کې پروت دی صفه چبوتره وه د جومات نه بار حضور پاک محراب ته مخامخ یو چبوتره جوړه کړې وه او د پاسه پې د سانګو د کجورو سپر جوړ کړی و د پاسه هغې سپر لاندې په هغه چبوتره به طالبان پراتو څوک طالبان د دین چې حضور پاک نه دین زده کوي حدیث زده کوي قرآن زده کوي ابه په دا چبوتره پاسه ناست و یو پکې حضرت ابو هریره دی کم از کم اویا کسان او کله به 300 د هغې نه هم زیات شو دی به څه خوړل ماشاءالله څه به یې خوړل اسم نه د کجورو په سیزن کې به خلکو د کجورو غونچه کې راوړی نو په دې سپر چت کې به یې ځان دی کړی نو کجوره خورورو پخېږي نو ټس به په کونټی ورکو نو کجورې به ترې پخې را پرېوتې په دې به یې ګزاره کوله هم چې د کجورو سیزن به چې سیزن به ختم شو بیا به کجورې هم نه وې او بعضې ملګري او بعضې د دې صفې والا دا طالبانو د حضور پاک قسم په خدای دا حضور پاک ته ډېر زیات خوښ و قسم په خدای حضور پاک به راغی او دوی سره به کېناستېده په دې صفه کې او الله پاک قرآن حکیم کې آیات راولېږه چې دوی سره ناستو جبریل علیه السلام راغی وی رب العالمین ستا دې طالبانو دې کمزورو سره او دې غریبانانو مسکینانو فقیرانو طالبانو سره په ناسته الله فخر کوي په فرشتو باندې زمانونو مونږ نن سبا د طالبانو نه خلک تېښته کوي طالب چې په رشته دارۍ کې یو کس ملا شي نو خلک په ښه نظر ورته نه ګوري
غم خادي وسره پرېږدي. ډېر خلک دي چې بچو له خدای حفظ د قرآن لوی غوندې نعمت ور نصیب که حافظ شي او عالم ترې نه جوړ شي، پلار ورته وایي نه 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 کار به کې، مزدوري به کې او روزګار به کې او نوکري به کې، خورو به څه؟ وای وای خدای خورو به څه؟ سپی څه خوري، خنزیر څه خوري، کافر څه خوري، یهودي او عیسائی څه خوري؟ وایا الله روزي رسان رزق خدای ورکوي. خوش قسمت انسان، قسم په خدای خوش قسمت انسان هغه دی چې د هغه بچې د قرآن حافظ شي او یا د دین عالم جوړ شي. قسم مې راته په دې محراب منبر د پاسه وکړو. ته خوشحالېږې نه چې ستا زوی عالم شو؟ د خدای نیکبخته رور زوی ته بل ته ووایه ګټه د دې بچي د برکته به تعالی خدای درکوي. ده ته وایي شابه تکله شه زویه د پیغمبر د علومو خدمت وکړه او خلکو ته ورسوه. دا خو هغه خلق دی چې حضور پاک غوندې شخصیت د دې په ناسته فخر کوي. دا خو هغه خلق دی چې رسول الله مبارک به دوی سره کېناستی ده. او دا څوک سالیک فقرا جامې شلېدلې سپلی نشته، ډوډۍ هم نشته، خوراک هم نشته. دا ابو هریره په خپله فرمایي د حضور پاک د حجرې مبارکې او د محراب په منځ کې به بېهوشه پروت و. یو ځل د رسول الله مبارک د وفات نه ډېر وروسته یو اعلی قیمتي رومال دی ورسره، په هغې پوزه پاکوي. اعلی قیمتي رومال، واه واه بخ بخ، مونږ وایو واه واه. ابو هریره په دومره قیمتي رومال کې پوزه پاکوي. او بیا ورته یاد شو، وی قسم په خدای د حضور پاک د منبر او د کمرې مبارکې په منځ کې به زه د لوږې د لاسه بېهوشه پروت وم. وی خلکو به مې سر له لتې ورکولې چې لیونی دی. د میرګو بیمار، د میرګو بیمار له خلک سټ تاوي، خلک ولا خپې تاوي، خلک ولا دیکې ورکوي چې دی جوړ شي. نو خلکو به ابو هریره لیونی شوی دی، د میرګو مریض دی. وی زما د قسم په خدای وي چې لیونی به نوم، د میرګو مریض نوم، د لوږې د لاسه بېهوشه به پروت وم. دا ټوکړه رومال او نن په دې قیمتي رومال پوزه پاکوم، رومال یې خواوړ. حضور پاک نه جدا کېده. حضر او سفر کې د پیغمبر مبارک خدمت یې کړی دی. او جون دې ډېر کم دی، 3 کاله څو میاشتې د پاسه. سن 7 هجري محرم کې څو ورځې تېرې وې چې دی مسلمان شوی دی. ورپسې سن 8 محرم، ورپسې سن 9 هجري محرم، ورپسې سن 10 هجري محرم، او په ربیع الاول کې حضور پاک د دنیا نه تللی دی. نو څو میاشتې د پاسه 3 کاله حضور پاک سره ژوند او د پیغمبر مبارک څومره احادیث امت ته رسولي دي؟ 5340 یا 4 5340 څوک 4 یادوي د امت چې وبسونه ورسره د امت ته رسولي دي. او په خپله فرمایي حفظتو من رسول الله صلی الله علیه وسلم وعاءین، 2 لوښي مې د حضور پاک نه ډک کړي دي. 2 لوښي د علم لوښي، اما احدهما فقد بسسته فیکم، یو لوښي مې تاسو کې خور کا، و اما الاخر دویم لوښي لو بسسته فیکم لقطع هذا البلعوم، کاغه در کې خوروم بس مری مې پرې کېږي. علماء 3 توجیحات کوي. زیرت آسانه توجیح کومه، هغه کم علمو، هغه حضور پاک هغه علمو چې کم د فتنو پیشنګویی ورکړې وي د معجزې په بنیاد. دا به بادشاه کېږي. دا قسم په خدای ابو هریره به وی ما د حضور پاک نه داسې خبرې اورېدلې دي چې اوس ورته ګورم هره ته را یادېږي. زما په منبر به هلکان لوبې کوي، هلکان به راځي، واړه هلکان به بادشاهان شي، زما په منبر به لوبې کوي. فتنه به د فلانکي نه خورېږي، فلانکي نه دی راته ویلی شم، مری مې پرې کېږي. او دا هغه دي که ابو هریره خورم نه کړي، نو څه د انسان د تکلیف سره تعلق نشته، د کتمان د علم په ټولو کې نه راځي. او صحیبه حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه سوی د په حق کې وی ابو هریره وعاء العلم، د علم لوښی دی، لوښی د حضور پاک نه به حدیث دا کول. خلکو به پې سوال کوه، هر قسمه خلک یي که نه. وی ستا 3 کاله د حضور پاک سره تقریبا تیر شوي دي او دومره حدیث بیانوي. او ورشه نور صحابه وګوره، د هغوی خو د حضور پاک سره چا 15 کاله، چا 10 کاله ده، چا 20 کاله ده، چا 30 کاله تیر شوي دي. دومره حدیث هغوی نه بیانوي څومره چې ته بیانوي، دومره هغوی نه بیانوي څومره چې ته بیانوي.
دله به کله قار ورغی وی خدای پاک قرآن شریف کې فرمایي چې چام علم پټ کا هغه لویه سزا ده الذین یکتبون لیکن نو که دا خبره نه وي چې علم پټولو کې ګناه ده نو ما به تاسو ته یو حدیث هم نه بیان کړی او دوه خبرې کوي د مارونو واورئ اوس یو دا وی د مارونه انصار چې وو د مدینې منورې خلک هغوی به خپلو باغونو پټو کې خدمت کوه او د مارونه مهاجرین چې وو د مکې یا د بار نه چې راغلي دي هغوی به خپل تجارتونه کولو او خپل دغه به یې کول دا سوداګرۍ به یې کولې او ابو هریره ځان یادوي وی زه خو به په یو نوړی ډوډۍ که وبه او که نه به د پیغمبر لمن مې نه ده پرېښی د هغه خوا مې نه ده پرېښې زموږ دا طالبان ورته کثرت ملازمه مع شیخ وایي زه د خپل استاذ نه جدا شوی نه یم د حضور پاک نه او دویمه خبره څه ده یو ځل مې حضور پاک ته شکایت وکړه چې د الله رسوله تا نه حدیث اورم یېرېږي وایي ما ته دعا وکړه چې خدای زما حافظه مضبوطه کړي او زما نه علم نه یېرېږي دا دعا راته وکړه وی رسول الله مبارک وفرمایل زولی خورکه زولی مې خوره کړه وی څه الفاظ یې وویې زما په زولی کې را چوف کړل وی ځان پورې ومږ وی ځان پورې مې ومږل وی قسم په خدای که د هغې نه پس رانه یو حرف هم هېر شوي نو یو خو ډېر ورسره ګرځېدلې مو بل حافظه مضبوطه وه نو یو بل صحابي دی هغه رسول الله مبارک ته وفرمایل عرض وکړه وی الله رسول دا کومه دوا چې دی ابو هریره له وکړله وی دا موږ له مو که که نه وی سبق بها الغلام الدوسي وی په دې دعا هغه د دوس قبیلې هلک ستا نه مخکې شوی دی یو دعا به د لپاره قبوله شو نو مروان ورسره څه چل وکړه مروان راوغوښته نو مروان د مدینې بادشاه و ګورنر ورته یې ویل لکه خلک تا نه شکایت کوي ابو هریره چې ته دومره حدیث د پیغمبر نقل کوې خلکو ته موده دې لږه ده نو دقه ټکې ورته وي دا ما چې درته وي نو بیا ورسره مروان څه چل وکړه بیا یې ورېږوي ده نه موږ معلومات اخلو نو یو عالم یې راوسته او د کورسۍ شاته یې پټ کېنو وي زه ابو هریره راغواړم او حدیث دې اورم خو په یادو لګیو او تی لیکه ځان سره چې دې ته ونه ویني د پردې شاته پټ کېنولو ابو هریره نه تپوس کا هغه به حدیث بیانو ډېر زیات احادیث یې بیان کړل ورته وی بس زه مروان په دې نه پوه کړو موږ دې یو څو حدیث بیان کا نو هغه حدیث یې ورته بیان کړل دې لاړ اخوا سړي لیکلي نو کال پسې بیا ابو هریره راوغوښته مروان ته ابو هریره پر اوس کال چې ما ته کوم حدیث اورولي هغه خو راته لږ بیان کا سړي ته یې وی ګوره ورته پردې نه شاته چې ده بیان کړل اقسې ووایي چې کال مخکې ویلي یو حرف پکې زیات او کم نه کړ مروان مې بس ما ومنله او حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها هغې هم په اعتراض وکړه ورته ابو هریره زما خو د پیغمبر مبارک سره 9 کاله شوي 9 کاله د مکې جون چې مونږ کره به راته هغه د هغې د پاسه دی 9 کاله تقریبا ټکې ویم دا زما د حضور پاک سره تیر شوي دی او په کوټه کې ورسره یو ځای په کور کې یو ځای دومره حدیث خو مونږ ته نه دی اورېدلی چې څومره ته بیانوې 2210 حدیث د عایشې صدیقې نه نقل شوي دومره خو نه دي لکه څومره چې ته ما ورسره څنګه ژوند و ابو هریره ستا څه ژوند و ډېر ښکلی جواب ورکوي ډېر مزېدار ورته وایي د خوشطبع الفاظ دي ښه څه بېعزتي د چا نه ده ورته یې وی ای د مسلمانانو مورې وی تا به د حضور پاک د خاطره حالانکه عایشې صدیقې هم د پیغمبر مبارک یو ټکي محفوظ کړی دی امت ته رسولی دی عایشه صدیقه رضی اللہ تعالی عنہ په صحابیاتو کې محدث هم و مجتهد فقیه هم و مسائل به مرستلو اکابر صحابه کرام شاګردان دي فکور کې دنه پرده تړلې و څوک بلال اجازت په وخت اجازت ته وي او نورادن نه بشو پردې نه پورې غاړه بناستو دی به ته حدیث بیانول غي بوریدل ډیر عابد ذاکره او ډیر صائمه او ډیر زیاته پاک دامن چې قرآن صفت کوي نو د هغې به څوک سبب وی هغه عایشې صدیقې سره په طور د خوش طبیعتۍ څه وی وی ام المؤمنین وی تا به د رسول الله مبارک د خاطره په خپل ډول ډال کې مصروفه وي او ځان به دې ډولې کو د پیغمبر علیه السلام د مینې محبت د وجې نه په هغې کې مصروفه وي او ابو هریره به ناستو د پیغمبر نه به حدیث اورېدل هغې ورته وخندل دا ابو هریره محدث دی امیر المؤمنین فی الحدیث سلطان اہل صفہ دا اہل صفہ و بادشاہ او دا پیغمبر مبارک خلیفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی روایت الحدیث دا پیغمبر مبارک خلیفہ دا ابو ہریرہ
زمارونو مقام خدای کم مقام ورک الله اکبر او جون خدای کم جون ورک بڑا مون خوایو چې خدای پاکا اس دې نوے اس دې نوے خو چې د ایمان او د اسلام په حالت کې مد رسول الله مبارک دی وجود ته یو جلک خو کتلې دړه ارمان ولې بس یو جلک کتلې وي مرګ دې بیا راغلی وي خیر دی خو چې ایمان او د اسلام په حالت کې د هغې دا مبارکه چهره هم د هغې په جون مبارک د دنیا کې لیدلې او حضرت ابو هریره څه کوي څپلی ورپسې ګرځي ابو هریره څه کوي ګرځي ورسره یو دی جدا کېږي نه د حضور پاک نه او د پیغمبر مبارک نه حدیث اوري او بیانوي او یو حدیث څه ته وایم یو ځل یو سړی راغی او حضرت ابو هریره ته وی ابو هریره یو حدیث به ماته د حضور پاک وی خو داسې حدیث به وی چې تا په خپله د حضور پاک نه اورېدلي او بیا دې یاد کړي همي او ستا او د هغه په منځ کې بل څوک نه ابو هریره ورته څه وی وی ما د حضور پاک نه دقه ځای کې یو حدیث واورېد دا واورئ ښه او چې مې بل څوک زما د هغه منځ کې نو یو حدیث مې ترې واورېد او مې یاد که او چې پیغمبر مبارک دا حدیث ما ورته کتل اورېدلی دی یاد کړی مې و ناګانه چغې والا بېهوشه پرېوت بیا هوش کې راغی بیا ورته وی ما په خپله د حضور پاک نه یو حدیث اورېدلی دی بل څوک زما د هغه منځ کې نو په دې غوږونو په دې زړه کې مې یاد کړی دی دلته دقه ځای ناستو بیا چغه کړ بېهوشه شو درې ځلې دا چل وشو بیا په څلورم ځل او خلکو هغه سړي ته وی دا څه غم دی راوړو زموږ شیخ دی بار بار بېهوشه کړ بیا څه وایي ما د حضور پاک مبارک نه اورېدلي زما روڼو واورېده چې د قیامت پر به درې کسان خدای پاک را مخکې کړي په دقه وخت دې زړه کې به یاد کړي اوسه پورې محفوظ دي یو حرف رانه پکې نه دی یېر حضور پاک ته مې کتل چې دا حدیث فرمایا درې کسان به د قیامت پر ورځ خدای پاک راولي هغه یو ته به وایي وایه که نه بنده ما خو درله ډېر مال درکړی او تا څه کړي وایي الله پاک تا مال را کړی او ما د الله په لار کې خرچ کړی دی صدقې مې کړی دی ډېر زیات مې خور کړی دی د الله په لار کې رب العالمین به وفرمایي کذبته دروغ دی ووایي او چې څومره فرشتې ولاړې دي دغه میدان کې ټول به ورته وي کذبته دروغ دی ووایي بیا به الله وفرمایي تا دا خیراتونه کړي دي صدقې دي کړي دي خو یقال انک جواد انک جواد دې له چې خلک وایي فلان کې ډېر سخي سړی دی ماله دې نه دي کړي چې نوم وګټي او خلک وایي ښه سړی دی هغه نوم دې په دنیا کې ګټلی دی دلته اسم نشته د سپیمو کې ولا زنځیر واچوي پړ مخې جنت ته وغورځوي دوزخ ته وغورځوي بل ته وایي وایه که نه څومره ښکلی غټ وجود مې در کړی و یا والله څه دې کړي دي ما جهاد کړی دی ستا په لار کې هغه جهاد مې وکړو چې شهید شوم د دې نه غټه قرباني الله به له کیدی شي الله به وفرمایي کذبته ټولې فرشتې به وایي کذبته دروغ دی وي الله به وفرمایي تا دا ځان وجلی دی بالکل او تا جهاد هم کړی دی خو ما دپاره نه دې دپاره چې خلک وایي چې فلان کې ډېر بهادر دی ما دپاره دې نه دي کړی خلکو ته وایي بهادرۍ لو انوم دې ګټلی دی دل هم سپیمو کې پړې واچوي دوزخ ته وغورځوی درېیم ته وایي قاري صاحب وایه که نه قرآن مې نو در کړی او الله را کړ څه دې کړي دي ما خو تلاوت کړی دی شرود او شپه او سار او ماښام مې تلاوت کړی دی الله به ورته وفرمایي دروغ دی ووایي ټولې فرشتې به ولاړ هغې به ورته دروغ دی ووایي تا دې دپاره دا ویلي وقال انه قارئ چې دی بهترین قاري دی ښکلې تلاوت کوي اوهو هسې ډېر رانه بار راوایسته ډېر ښایسته قاري دی سپیمو کې زنځیر واچوي دوزخ ته ور لړه کې هغه نوم دې په دنیا کې ګټلی دی حضرت ابو هریره وی دا درې واړه هغه کسان دي چې لومبې به خدای پاک جهنم په دې درې واړو باندې غرغنډه کړي دا حدیث اورېدلی یو ځل د حضور پاک نه تپوس وکړو د الله رسوله من اسعد الناس بشفاعتک ستا د شفارس باندې نیکبخت سړی هغه نیکبخت څوک دی چې ته به له قیامت پر سفارش کوې هغه نیکبخت څوک دی چې ته به قیامت پر ورځ ورته سفارش کوې
آها حضور پاک ورته څه وایي وایي ابو هریره ما ته پته وه چې دا تپوس به ته کوې بل څوک به نه کوي ولې من اجل حرصک علی الحدیث ما ته د حدیثو متعلق ستا حرص معلوم دی چې ته د حدیثو معلومتیا څومره زیات معلومول غواړې پیغمبر مبارک یې تحسین وکړي ستا حرص دی په حدیثو خلق په مال حرص کوي مطلب دا او ته په حدیثو حرص ما وي اسعد الناس بشفاعتي یوم القیامه دا به ورې ښه چې خوشحاله شي نیک هغه نیک بخت چې زه به هغه د قیامت پر سفارش کومه من قال لا اله الا الله چې هغه مسلمان شي او کلمه شهادت ووایي ټول وایه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دا نیک بخت دی دا ابو هریره حضور پاک نه جدا شوی نه دی د رسول الله مبارک خدمت یې کړی دی او احادیث مبارک یې راواغېستل او امت ته ورسول ډېر لوی سعادت دی قسم په خدای د رسول الله مبارک د احادیثو خدمت الله دې زموږ نصیب کړي نو بس دا خبره او الله دې قبول کړي او الله ستاسو بچو کې هم داسې خلک پیدا کړي چې د حضور پاک د احادیثو خدمت وکړي قسم په خدای د پیغمبر مشن دا دی ګوره معلوم د محدثینو د حدیثو استادانو قدر کوئ عزت کوئ د علماء قدر کوئ څومره چې د سره کیدی شي تعاون ورسره کوئ مدد ورسره کوئ مینه ورسره کوئ صرف په دې خیال چې دی د الله د کتاب او د پیغمبر مبارک د حدیثو درس کوي خلکو ته د پیغمبر مشن د لاس کې نیولی دی او د پیغمبر دین خلکو ته رسوي هغه دین کم د پاره چې د دواړو جهانو مبارک سردار څومره تکلیفات برداشت کړي کار خو نن دوی کوي که تا په خپل مال کې دوی سره حصه وکړه تاله به خدای په هغې کې برکت واچوي که تا هغوی له ډوډۍ ورکړې او نوړی تاله به خدای په خپله نوړی کې برکت واچوي که تا د هغوی قدر وکړه تاله به خدای داسې خلک مقرر کړي چې په دنیا کې به ستا هغوی قدر وکړي او که تا د دې خلکو بې عزتي وکړه نو داسې خلک به درته خدای مقرر کړي چې تا به خدای ذلیل او رسوا به دې کړي دا څوک دی دا د پیغمبر خلیفګان دي په خپله رسول الله مبارک فرمایي اللهم ارحم خلفائي خدای زما په خلیفګانو رحم وکړي دعا ورته کوي ندور الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها واداها کما وی هغه انسان چې صرف زما یو حدیث یې واورېد او یاد یې که امت ته ورسو په هغه لخ د خدای په خوشحاله کړي یو حدیث وایي دا خو د پیغمبر په ګدی ناس خلق دی او د پیغمبر مبارک د احادیثو خدمت کوي د دین خدمت کوي الحمدلله علماء کرام څوک د قرآن خدمت کوي څوک د تجوید خدمت کوي څوک د فقه خدمت کوي او څوک د دین خدمت کوي د مدرسو خدمت کوي د دې قدر به کوي عزت او احترام به کوي باقي د رزق او د مال او د دولت او د عزت چابیانې رب العالمین سره دی دا ابو هریره په یو کم شپېتمه هجره کې په مدینه منوره کې وفات شوی او عمر کې اختلاف دی څوک اته او یا یادوي څوک اووه اتیا یادوي څوک اته او یا کاله یادوي څوک اووه اتیا کاله یادوي د عمرو او د مدینې منورې چې کوم مشهور قبرستان د جنت البقیع په هغې کې دفن دی او بس اخیری یو ټکی درته وایم چې کله وفات کېده دا ابو هریره چې دا د حدیثو څونه خدمت یې کړی دی چې کله وفات کېده صحابه ته ګیر چاپېره ته وو او د ژړل صحابو ته ابو هریره ولې ژاړې صحابو کې عجیبه و بعضې صحابه چې به وفات کېدل بل به ورته وې اوس به د لږ ساعت پس د رسول الله مبارک سره ملاقات کېږي زموږ سلام به ورته وری ابو هریره ته خو خپل ملګري له روانې خپل دوست او خپل محبوب له روانې جاړې ولې ابو هریره څه وایي وی جاړم په دې چې سفر ډېر اوږد دی او سامان کم دی واه واه ابو هریره وایي سامان کم دی او سفر اوږد دی موږ به څه یو واقعي د مرګ په سفر کې څوک یو ځل ورغی بس دا بیا نان سټاپ ګاډی دی دا ودرېږي نه روان دی چې کله به دا ختمېږي د مرګ دا سفر نه ختمېږي دی پسې بیا د حساب کتاب میدان دی ورپسې که خدای پاک د رسول الله مبارک د دین د برکت نه مو ایمان نصیب که نو شاید چې جنت ته لاړ شو یعنی بل طرف ته دوزخ دی الله دې امتې وساتي ابو هریره وایي سامان کم دی نو موږ به څه ووایو موږ سره څه د سړي خواهش یو څه غواړي والله بل څه غواړي دی خپل خواهش پرېږدي اصل د هجرت خپل معنا د لغت پرېښودو ته وایي
وطن پرې ښودل د خپل خواهش پرېږدي او د خپل خواهش نه هجرت وکړي د الله خواهش والی لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به چې یو انسان به هغې پورې کامل مسلمان وګرځي چې کله د خپل خواهش د شریعت تابع کړي. یو بل قسم دی د هجرت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې هغې ته اشاره کړې ده چې هجرت دې ته وایي چې ګناه پرېږدې نیکو ته متوجه شي. المهاجر من حضور پاک فرمائی هجرت کون کے مهاجر هغه څوک دی هاجر معنی الله عنه چې د کم سیز نه الله مونږ منې کړیو چې هغه پرېږدو کم سیز نه مونږ الله منې کړیو د هغې نه هجرت وکړو د ګناه نه هجرت وکړو. او زمانونو زمونږ بعضې علما لیکي چې د دې ټولو هجرتونو دارومدار په دې دی ګناه پرېښودل نیکو له تلل. کم وطن کې چې ته نیکی نشي کولی هغه وطن پرېښودل. کم وطن د کافرو دی هلته بعضې نیکی نشي کولی هغه پرېښودل. د ټولو بنیاد همدا شو. نو چې یو سړی ګناه پرېږدي او نیکی طرف ته متوجه شي او دا هجرت د ګناه نه وکړي بیا د سره الله بل شان مدد هم کوي. اگر چې قرآن حکیم کې کوم آیات راغلی دی ومن یهاجر فی الارض ومن یهاجر فی سبیل الله یجد فی الارض مراغما کثیرا وسعا هغه د هغې هجرت متعلق الله وی چې چا د کافر وطن پرېښود او د مسلمان وطن ته لاړ نو الله وی دله به زه ډېر څیزونه ورکم. خو چې دا څوک ګناه پرېږدي او نیکو طرف ته لاړ شي د ګناه نه نیکو طرف ته هجرت وکړي د معاصیو نه طاعاتو طرف ته وکړي زمارونو دلم خدای ډېر لوی برکتونه ورکوي. او زه به د هغې یو څو مثاله تاسو له درکم. مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه او قاري طیب صاحب دواړو لیکلې ده دا واقعه چې یو سړی هغه په مشکي بابا مشهور و. مشکي بابا به ورته ځکه وایي چې د مشکو غوندې خوشبو به تتله چې ناس به لکه د مشکو خو حالانکه مشک ډېر قیمتي شی دی او اصلي مشک نن سبا پیدا کېدل ګران هم دي. دا ټول عطرونه مطرونو کې خلک اچوي چې که رش پکې وي چېرته ای به خواستی مشک ډېر ګران دی. عطاریان وایي مشک عام باشد که خود ببوید نه که عطار بگوید. مشک هغې ته وایي چې ځان په خپله درته وښایي چې زه مشک یم. عطاري چې درته وایي دا مشک دی په هغې پر اعتماد مه کوه چې دې خپله ځان درته وښایي چې ګوره ما نه څونه خوشبو روانه ده. نو مشکي بابا نه به خوشبو تلله او سړی غریب و عجز و چا ته تپوس وکړه مشکي بابا تا ته دا مشکي ولې وایي وي ته نه ګورې ما د خولې نه او زما د وجود نه دا خوشبویي روانه ده. وی دا ولې وی دا ځکه چې ما به په دې لارو کوڅو کې دا ریشي پیتې خرڅولې مونږ ته اوس ریشي پیتې وایو دا بکسوې خرڅول او ګومنځې خرڅول او دنداسه خرڅول رانجه خرڅول دا د ماشومانو د زنانو دا سامان به ما په دې لارو کوڅو ګرځېدم او دا به مې خرڅولم. خدای ښکلی شکل را کړی و. نو یو ځای کې مې اواز وکړه چې دا څیزونه خرڅوم. یو ښځې یو وین زما پسې بار راولېږله چې مهرباني وکړه دې دروازې ته را دننه شه زما دا نیکه دنه سامان اخلي. عموما دا خلک کوي داسې دروازې ته ور دننه شم چې دروازې ته څنګه ور دننه شوم هغه نیکې وي دې خوا را دننه شه دا بکس دې اوس پړه زما څه څیزونه پکار دي چې د نوالم زه غریب سړی وم ما بکس مې د اوږې نه کوز که او د هغې په هغه دروازه کې دننه کېناستمه دې ښځې دا دروازه د دننه نه راپسې جرنده کړه زنځیر یې و جرنده یې کړه او باندې د ګناه مطالبه وکړه چې ما سره به ګناه کې او د خدای نیکبختې ګناه څنګه وکړم زه خو د الله نه یریږم. اوس دې وخت کې د مارونو انسان یو مشکل کې پرېوځي. ګناه خو سړي ته خشته ښکارېږي د ښکلې ښکاري سړي ته ځکه سړی ورپسې ورشي خو دا دې ګناه پسې د خدای عذاب دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې ډېر ښکلی مثال ورکوي وی لکه شمع بلیږي
بجلی بلیږي او دا پتنګان ور روان دي نو د پتنګانو ته خو دا بجلي خشته ښکاري ځکه ورپسې روان دي د پتنګانو ته دا شمع ښکلې ښکاري ځکه ورپسې روان دي او منځ کې د دې شمعې له چې دا پتنګ ورچي دته خو ښکلې ښکاري خو دننه څه شی دی بیا تبعی ده دی چې ورنږدې شي وسوځي یا وزر وسوځي لاندې پرېږدي بیا پر نه شي والی یا په خپله وسوځي نو تباه شي دقه رنګې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي د تاسو راټینګوم انا آخذ بحجزکم د تاسو راټینګوم چې مه ورځئ دې ګناه له ګورې مه ورځئ د دې بډو نه مې نیولې سخت زور سره کوشش کوم چې تاسو ورنشئ او تاسو ته دا ګناه خشته ښکاري لکه پتنګ ته چې هغه شمع خشته ښکاري نو زم ټینګوم چې مه ورځئ نیکبختو ګورې شیره ته ښکلې ښکاري خو دننه تبۍ ده مه ورځئ ګورې دا شیره ته مزیدار او مزین ښکاري خو ګورې دننه تبۍ ده نو رسول الله مبارک فرمایي وي تاسو په ما غلبه وکئ ما نه ځان خلاص کړئ او نیغ ورشئ هغه ښکلي شي په وجه ورشئ نو تبۍ ته ورشئ ګناه شیطان سړي ته ډولی کي ګناه ورته خشته کي او مزیداره کي ورته نو دی وی راشه دا خو ډېر خشته شی دی او دا خو ډېر مزیدار شی دی او ډېر لذت والا شی دی د 5 منټو لذتي د 2 منټو لذتي زه اکثر دی خلکو ته وایم دا تصویرونو ته خلک د ښځو ګوري یا په دې لارو د جنکو ته دا خلک ګوري دې کې تا څه فایده واخیسته ته لږ سوچ وکړه فایده دې څه واخیسته هېڅ هم نه هېڅ فایده دې وانخیسته صرف د 1 سکنډ 2 سکنډ لذت لیکن د خدای ټول عمر دشمني او ځان دې په کړاو کې واچو وروسته به سوچونه او د ګناه سوچ سوچونه او د ګناه سوچ سوچونه او د ګناه سوچ او په لاس به هېڅ هم نه درځي دا د خیال خوبونه دي د خیال خوب کې خلک پراته دي د خیال په خوب کې دا د خیال خوبونه دي هېڅ په ګوتو نه درځي دا ولې شیطان دلته به خدای او رسول منې دلته به د خدای او د رسول خبره منې چې شیطان شته تا له څه په ګوتو رالل جنۍ ته دې وکتل څه په ګوتو رالل تصویر ته دې وکتل څه په ګوتو رالل جنۍ هلک ته وکتل څه په ګوتو ورالل جنۍ د هلک تصویر ته وکتل څه په ګوتو ورالل بې دې نه چې رب یې خفه کو 1 سکنډ خوشحالي د 1 سکنډ لذت او لوی رب غوندې ذات خفه کول هغه ذات الله د خفګان ذات نه دی هغه ذات نه دی چې مونږ یې خفه کړو زمونږ ګناه والا روانه ده حدیث پاک کې راځي چې د ګل په ورځ او د زیارت په ورځ الله له د انسان د عملونه خیږي الله عظیم خبر دی دا نه چې ګنې که الله ته ونه خیږي نه خبرېږي خبر دی خدا یو نظام بر روان دی چې دا هلته لاړ شي په صدر دفتر کې اندراج وشي نو پته به ولګي چې دا ګناه څومره ده او نیکي څومره ده دوزخ له به ځي او که جنت له به ځي ګل په ورځ زمونږ خو نیکي نشته زمونږ خو ټوله ګناه روانه ده نیکي خو نشته ګناه روانه ده ګل په ورځ او زیارت پر او خدای د هغې مقابله کې مونږ له سره لیږي رزق خدای د هغې مقابله کې سره لیږي بچي الله د هغې مقابله کې سره لیږي الله هلته ګناه روانه ده او کافران ولا کفر لیږي او شرک ولا لیږي لیکن خدای په روزي بند نه کړه الله را طرف نه ولا میوې د روزۍ را روانې دي داسې خدای خفه کول د یو 5 منټو په ګناه د یو 2 منټو په ګناه لږ ټیسټ او لږ لذت او ټول عمر د خدای دشمني نو حضور پاک فرمایي زه ما به بډو نه نیولی لکه پهلوان د بډې نه ونیسي منډه نشي والی چې دا بډه شلېږي ما د کلک نیولی قرآن درته ویم حدیث درته ویم دلیلونه درته ویم کلک مې نیولی چې مور دی وایي تاسو په ما غلبه کوئ ورمنډې وهئ ورپسې ګناه له ورشئ خشته ښکاري ښکلې ښکاري که نه نو تبۍ ته ورشئ ګناه مثال د هغې زهرو دی چې په خولې خواږه لګي نو خلک وایي دا خو خوږ شی دی مزیدار شی دی او ډاکټر ورته وایي چې نه ګورې که دې وخوړه تبۍ ده ستا دپاره دا د ګناه مثال نو مشکي بابا وایي چې سړي لاس را واچو ښځې راته دروازه بنده کړه چې پرېږدم دی چې تا دا ګناه به کوې اوس دلته 2 مسلو کې ګیر شوم یا خدایا ګناه کوم الله خفه کېږي الله خوشحالوم ښځې سره څوکم او ښځې وایي چې پرېږدم دی چېته لاول خو دې په دې چاړه وم او دویمه خبر ده چې چغې وام خلکو ته چې راشه ما پسې کور ته راننوتی دی په شرمونو دې شرمو
زمارونو اوس هغه زه خپل مقصد له راځم ته چې د ګناه نه هجرت شروع کړې او ګناه پرېږدې مدد به څوک کوي ته چې وایې زه دا ګناه نه کوم او ته چې وایې چې زه الله نه خفه کوم او الله خوشحالوم رب به مدد کوي ته دې ما خوشحاله زه دې تا سره مدد ونه کوم الله غیرتی ذات دی رسول الله مبارک فرمای انا اغیر منکم والله اغیر منی زه تاسو نه غیرتی الله زما نه غیرتی دی او غیرتی څه ته وایي پېژنې چې څوک چا سره ښه کوي دی د هغې مقابله کې بد کوي که ښه کوي ښه کوي نو چې ته خدای له منډه وې او د هغه شوق او خواهش او هغه لذت د ګناه پرېږدې ولې الله خفه کېږي الله نه خفه کوم خوشحالو نو الله به دې مدد کوي الله به اوس مدد ته ګوره دې سړي ته الله کې الله دا واچول دې ښځې ته وایي چې ښه ده داسې کار دی ډېره ښه ده چې ته ما ګناه به ما کول غواړې بهو به کو ګناه زه موقع پېښه ده دروازه بنده ده خو مال او دسماتې راغلی دی موتیا دې کو او دسماتې ډېره ښه ده او دسماتې اوس دلته راته ونه بیږم نه دغه غسل خانه ده ورده دا ټټی ده مشکي بابا وایي ځواني مې وه هلکانه مې وه داسې نه چې ګنې زه بوډا وم ګناه ته مې شوق کېده خو الله نه یېرېدم ورلم هغه ټټی ته دروازه مې بنده کړه او دسماتې مې پکې وکړه نه راته خو په زور مې وکړه چې دسماتې مې سینګ وکړه هغه خپل لوی او دسماتې مې راواغېسته او په لاسونو په خپو په مخ مې ومږه نو کمل مې په دې لاسونو په خپو په دې مخ باندې هغه لوی او دسماتې ځان باندې ومږه او چې بار راووتم او ښځې راته وکتل کوټې ته یې منډې کړې دا څه بلا ده نه نه اوس رات میدان ته شه خدای دې ستا بېخ وباسي ځان دې په غولو لړه بس ښځې نوکرې ته وي دروازه ورته کوله وکړه دا څه مردار دی زمونږ د غولو نه لړي دروازه یې ورته کوله وکړه ولاړ هغه لږ ټیسټ د ګناه یې پرېښوده او ځان یې لږ بدبویه کړه د ګناه نه یې پرې ځان خلاص کړه چې دا چل کوم ښه ده برانه هله صبرېږي ولې نه صبرېږي او لاړ بل ځای ولامبل او جامې یې واچولې رب ذوالجلال چې هغې نه پس زما د وجود نه د مشکو په شان خوشبویي شروع کړه ځکه خلک ما ته مشکي بابا وایي هغه لږ غل مې په ځان ومږل لږ ګل مې په ځان ومږه چې دغه ګناه هلته سپرېدم دا به وکړم خو چې خدای خفه نه شي نو ټول عمر مشکو په شان خوشبویي روانه ده نو چې دنیا کې د خدای د مشکو شان خوشبویي روانه کړه څه مو خیال دی په آخرت کې ځکه خو حضور پاک یو حدیث کې هم فرمایي چې کم سړی روجي نیسي د ده د خولې نه به د قیامت په ورځ د مشکو په شان خوشبویي ځي لخلوف فم الصائم اطیب عند الله من المسک دا التبه مشکو په شان خوشبویي روانه ده دا د خدای مدد ګناه نه په هجرت وکړه ګناه یې پرېښوده رب دا مدد ورسره وکړه او بل قرآن کې درته ویم حضرت یوسف علیه السلام څومره ښکلی چې رسول الله مبارک یې د حسن صفتونه کوي او حضور پاک فرمایی چې زه لاړم بره معراج ته وختم او حضرت یوسف مې ولید نو د ټولې دنیا نیم حسن خدای ورکړی دی حسن یوازې سپینې سرمنې ته نه وایي د حسن ډېرې خبرې دي بیا چې حضور پاک وایي د ټولې دنیا نیم حسن نو به دا حسن شو او الله پاک خو په پیغمبرانو ازمایښونه راولي رونو کوي ته وغورځو بیا قافلې د کوي نه راوویسته او د مصر په بازار کې خرڅ که او د بادشاه چې کوم وزیر و هغه وخت کې د هغه واغې شپه به یې کور ته یې بوته د هغه ښځه د زلیخا پې میینه شوه کور کې دننه دی خو حسندار دی ښایسته دی زلیخا پې میینه شوه او بیا قصه اوږده ده خو بالاختصار زلیخې وې چې دې جال کې خو دا ګیرول غواړي او دا مینتوب چې د څه دپاره دی چې هغه مقصد پوره کړم د بادشاه په محل کې بیا ډېرې دروازې وي یو دروازې نو دننه بله دروازې نو هغې پسې بله دروازې نو هغې پسې بله دروازې نو دې خپل ډول سینګار وکړه ځان یې ښه خشته کړه ځان یې ښه ښکلی کړه
او ښه کالیګانې واچول او دی خو غلام دی غلام ته خلک وایي دا وکړه هغه وکړه چې څه ورته وی کوي با یوسف علیه السلام ته وی دننه راشه څه ورته وایي نو دننه لاړ دروازې ورپسې بندې کړه یو هم بنده کړه بله قرآن حکیم کې فرمایي وغلقت الابواب وقالت هیت لک پر دې قصه نه الله وایي غلقت الابواب جرندې کړې داسې نه چې ګنې کونډې ولګوله غلقت الابواب او یو دروازه نه ده ډېرې دي ابواب جمع ده ټولې دروازې جرنده کړې ده دننه ولې جرنده کړې چې دا هلک خو ماته پته ده موږ په دې کور کې اوسېږي او ډېر نیک دی د خوسه پورې ماته داسې برم نه دي کتلی او د بادشاه په محل کې چې کومې ښځې بیا اوسېږي او وینځې نه هم خشته وي د خوسه پورې یوې وینځې ته پورته نه دي کتلی د خو دا سترګې موږ ته چته نه دي راړولې نو دا هلک ډېر نیک دی نو ممکن ده چې زه ترې مطالبه وکړم دی چې ته ونه تښتي نو که وتښتېد خو زما یا به لاړه شي باره نو دی به په دننه جرندو ور باندې بار وتی نه شي د جما چې څه خوښه یې به کوم دا یو منصوبه جوړه کړه یو سکیم یو سازش یې جوړ کړه دروازې جرنده کړې او بعضې روایتو کې راځي پنساولو دپاره لګیا دی خبرې ورته کوي یوسفه د سترګې خو ډېرې خشته نه دي اوس پنساوه یې ګیرئ یې که نه یو خشته دي خو د ټولو نه مخکې به دا پټېږي لومبې به دا پټېږي د دې نظر به ختمېږي یوسفه مخ ته ډېر ښکلی نه دی ښکلی دی خو دا به قبر کې خورې کېږي دا پاتې کېږي نه یوسفه دا لاسونه او دا لیچې مړوندونه ډېر خشته دي وی دا به تور شي او چنجي به وخوري خو ټیک ده وروستو پیغمبر جوړېږي خو حالاتو په تناظر دا خبرې روانې دي بهر کیف مطالبه یې وکړه وقالت هیت لک او ته څه وایي دې خو بیا دغه جنجال جوړ دی اوس هلته د بادشاه ښځه مطالبه کوي د وزیر ښځه هم خشته ده وزیران داسې بې ډوله بله شیشه کې نه ساتي هم ډوله ده نفس هم لري خواهش هم لري ورم جرنده دی څوک خبرېږي هم نه هلته الله دی ولقد همت به وهم بها لولا ان رأى برهان ربه یوسف په دا ګناه به کوو او قال معاذ الله انه ربي احسن مثوایا انه لا يفلح دا څه وی علما دوه معنی کوي ستا خاون خو زما مالک دی ډوډۍ راکوي جامه راکوي نو هغه سره خیانت وکړم او بله معنی څه ده انه ربي احسن مثوایا زما یو رب دی الله زه یې ښکلی کړی او د دې محل ته یې راوستی ما سره ډېرې ښېګړې کړي دي چې څوک د دغې رب نه مني ظالم دی خیانتګر دی ظالم خیانتګر ته وایي خیانتګر دی زه خدای سره خیانت وکړم الله خفه کړم بس فورا الله را مخکې شي ورته زما وروڼو چې یو سړي ته ګناه را مخکې شي دم یې دا دی چې ځان ته رب مخکې کا او دا اړه را راوله چې دا ګناه به وکړم خو زما نه به خپل ښکلی خدای خفه شي بیا به د الله مدد کوي رب را مخکې که انه ربي احسن مثوایا نو ما یو رب شته ما سره څومره ښېګړې کړي دي څومره ښکلې ښکلې ټیکانې او څومره ښکلې ښکلې ځایونه یې را کړي دي خفه کم کوم یې خفه که خو تباه به شم غرق به شم ته چې ته کېږي زلیخا اوس په ضد ده چې نه ګناه به کوو او یې نه کوو بس دې کې اوس څه وایي اوس یوسف ته پته ده چې دروازې جرنده دي علیه السلام دا نه چې ناپوهه دی هغه ته پته ده چې ما پسې خو ډېر دروازې جرنده کړي دي خدای څه راسره کوي دروازې جرنده دي اوس دې د ګناه نه هجرت کوي دا هغه د هجرت خبره ده الله بس زه یو منډه وام باقي ستا مدد دروازه خو جرنده ده زموږ چونجي خو ما سره شته نه کولاولی نه شمه خو زه ما یو خپل وس ته به وکړمه نو هر سړی په خپل وس باندې پړ دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها په خپل نفس انسان پړ دی الله به زما د دغه دروازې پورې منډه ده باقي ستا خوښه ده قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والف یا سیدها لدى الباب. چې د څنګه مړ کړي د دغه واسطه د ګناه نه تختی، دا نه چې خدای سبا کوم یا خدای سبا کوم. جګړې نه کوي د زلیخې سره، نشم کولی جګړه څنګه که جګړه کوم خو بل غم جوړېږي، سبا به الزام ولګي چې ما ته لاس راچولی دی. که چغه وامنو هم چغه مې څوک نه اوري، فریاد مې نه اوري، دروازې هم جرنده دي، بل خوا تللی نشم. وکم څه دغه مې وس دی الله، نه کوم ګناه نه کوم رب نه خفه کوم، د خپل مالک سره هم خیانت نه کوم. چې کوم مالک زما له ډوډۍ راکوي د هغه ښځې باندې لاس اوچتول خو هغه سره خیانت دی. لا نه کوم. خو چې څنګه دروازې ته منډې کړې الله دروازه کوله وکړه. چې په دویمه ورځي دروازه کولاویږي، لکه څنګه چې یو وزیر او یو وزیر اعظم په یو لاره جو پروتوکول ورته ملاویږي. وزیر اعظم د گاډي نه کوزي چې ځان ته دروازه کوله وکړي، وزیر اعظم ډرایور نه کوزي چې دروازه کوله وکړي، هغه چې په کوم لاره ځي مخکې نه دروازې ورته کولاویږي. یو پروتوکول دی ته پروتوکول وایي. منډه د دروازه کولاویږي، بله او زلیخا په ځان نه پوهېږي چې دا سب جنجال باندې وړېدم. دروازه خو کولاویږي ولکه رانه بار اوځي او هغه خپل خواهش او هوس په مخ اخیستې ده. ټاس چې د یوسف یې د لمن نه کلک ونیوه. حضرت یوسف علیه السلام دلته بیا هم خپل زور لګوي، ایږړي کې زور چې ورته وایي، بیا خپل زور لګوي. کمیس ونه شلېږي ودې شلېږي، خو دې نه ځان وباسه. وقدت قمیصه من دبر، شاته نه کمیس ولا وشلو. او چې اخیری دروازه باندې بار ووتل، بالکل اخیری دروازه باندې، نو د زلیخې خاوند ولاړ دی، چمن کې ولاړ دی، دروازو نه بار چمن کې ولاړ دی. او دی وزیرانو د بادشاهانو له خلق د کار لراځي، دسخطه ته مال نوکری راکا، مال بدلی وکا، مال ډوډۍ راکا، مال جامه راکا، مال بیت المال نه پیسې راکا، مال دا شی راکا، مال دا شی راکا. لوی هجوم د بار په چمن کې د دنیا خلق راغلی دي او هغوی صاحب څوک دسخطه اخلي، زنانه هم دي پکې، ماشومان هم زنانو سره دي. چې دی په داسې په بد حال ورغې د خو پته نه چې ځان وباسي، او زلیخې ته هم پته نه چې خاوند به باري، او ورپسې د کمیسې نیولی دی. الف یا سیدها لدى الباب، دروازې سره خوا کې سړی ولاړ دی، زلیخې خاوند. او دا څه شو، زلیخه هم حیرانه شو، دا څه په مصیبت وړی دی، مقصد مسل نه شو. الکم رانو تختید، کمیس میں تے وشلو او رنگ ہاتھو گرفتار شو. خکارا خاونو لیدم اوس بس ویما که پټ پناوې نو بیا به څه خبره وه. خو هغه ولیدم هغه د مخکې چې سړی د نیسمه، خو ګوره ما تاسو ته ووایي چې د دې بادشاهانو دا ښځې مخیاري مقلیني. یوسف خو مظلوم دی دې وخت کې غریب، لیکن زلیخه څه وایي خاوند ته؟ قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا ان يسجن او عذاب الیم. خاوند ته وایي دا قال دی لاسې راواچو، مجرم هغه غریب وګرځو، دا قال دی ما ته یې لاس راواچو، او چې ما ورپسې را منډې کړي چې ختم ما ته لاس اچې، نو رانې غروال، نو لمن نه مې راونیوه خو بار رانه راووته. نو اے وزیر صاحب ستا ښځې ته چې څوک لاس اچوي څه به کوې ورسره؟ اے وزیر صاحب ستا په ښځه چې څوک لاس اوچتوي څه به کوې ورسره؟ بار د دنیا خلقو سلیخې وې چې بس ذرا شه کار ووته. یوسف علیه السلام دا د یوسف دا څه دي نه جي دې لاس راچولی، دې لاس راچولی، ما ترې راوتښتېدل، جی دروازې هم جرنده کړې وې، الله راته کوله وکړې. نو دا د چا عقل مني چې دروازه جرنده شي الله ورته کوله وکړي؟ اها. او په داسې وخت کې بیا د غریب ملا څوک نه اوري، په داسې وخت کې بیا څوک د غریب ملا نه اوري. بشیر جان که ډېر هم چغې وایي د ده څوک بیا نه مني. بیا د خان بابا، نواب صاحب، وزیر صاحب،
دا د دې خبره منل کېږي. پښتانه وایي که د خان ښځې ته خلک بابي وایي او خی د عزت لفظ دی، څه بده خبره نه ده. نو بیا د بیبي او د بابي خبره منل کېږي. د خوار غریب ملا خو په بانک څوک کلمه هم نه وي، پښتانه وایي اخو غلام دی، اخو نوکر دی، د هغه خبرې له څوک توجه ورکوي. چې کوم ورسره ولاړ دي هغه قاشوغې اګیر چاپېره چې وزیر صاحب سره کومې قاشوغې ولاړې دي، کم سیکرټریان او ډایرکټران، هغې وایي صاحب بیبي ټیک وایي، بیبي ټیک وایي، ولې چې دې خفه نه شي. نور دننه هلنه خدای خبره، دننه چې هر څه دي هغې نه رب العالمین خبر دی، خو ظاهر ته به ګورې نو. یو دغه و د سیکرټري صاحب و، یو چپړاسي و، نو هغه چپړاسي به یې ډېر تنګه و، هر وخت به یې تنګه و. کله به یې بچي مې سکول ته بوځه او کله به ورته بازار نه ډوډۍ راوړه او کله چولې راوړه او کله سپلی پالش کړه او کله بوټان پالش کړه. هغه ته ډېر زیات تنګ و. هغه وایي خدای دې بلا سره څه وکړم. یو ځل یې ورته اواز وکړ او دې ورغې دننه دفتر ته او دې چپړاسي صاحب چې راشه نن د خپل ارمان پوره کړه. او د دننه نه یې کونډو لګول او کوتک یې د خپل سیکرټري صاحب ته ونیو، ښې واو او چغې به یې په خپله والې، وایي مړه یې کړمه، وایي مړه یې کړمه، چغې به یې په خپله والې، منځ کې چې غزار به یې غله باره او چغې به یې په خپله واله، وایي مړه یې کړمه. غزار به یې غله ورکو، خو داسې غزار به یې ورکو چې زخمي نه شي، داسې ځایونو باندې و چې چاته هم نه ښایي، ښې وډبه او چغې واله. اخره کې خلک رالل چې خوار شي ورکول او کا او د په باندې خولې ماتې دي، کونډې والو منډه یې کړې. چې منډه یې کړې خلکو یې څه چلو شوي، زه خو یې په شرمونو بلا ووهلم، کوتک هغه دی پروت دی. اوس سیکرټري غریب ویلی هم نشي چې دې ووهلمه، اکه وایي خو لا شرم دی. اوس په دې یارېږي چې دی خو ماله کار ګوري. نو لاړ دا نوکر او په عدالت کې په دې سیکرټري الټه دعوه وکړه چې زه ویې والم صاحب په شرمونه او شرمولمه او ټوله دنیا مې چغې واورېدې. جج دواړه راوغوښتل چې راویې غوښتل سیکرټري ولې یې سړی والې دی. اوس خدا نه شي وي چې زه یې والې یم او نه هغه ځای خوري چې په کوم ځای وال خوړلی دي. اوس دا خو شرم هم دی. وایي ما پیتې وغواړه، شبه ما پیتې وغواړه. نو سیکرټري غریب مجبور و، نو هغه نوکر ته وایي وایي د دننه د هلنه زه ورته خبر یو خو دا معافي به وغواړو. دننه حال ما ته معلوم دی، بل چاته نه دی معلوم، اندر کې حال هم جانتے ہیں. هغه باندې مونږ خبر یو خو زه اوس څوک معافي به وغواړو. نو دلته حال اوس خدای خبر دی. خو دلته کې ظاهر کې اوس د یوسف خلق مرګري نه دي علیه السلام، خلق خو د بیبي مرګري دي. ټیک وایي ټیک وایي. حضرت یوسف علیه السلام ګناه نه هجرت وکړه. قرآن کې الله وی لقد همت بها وهم به وهم بها لولا ان رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء انه من عبادنا. اوس الله څه کوي؟ مدد. ما وایي چې ګناه دې پرېښود، الله به مدد کوي. او د الله مدد څه دی؟ دی وایي صاحب ما ته لاس واچو، او وایي ما ته لاس واچو، دی وایي ما ته لاس واچو او دروازې جرنده وې تېره وتښتېده، به وایي دروازه څنګه جرنده دې کولاولی شي. ظاهر کې هم خلک وایي. یو ښځه راغلې وه، هغې د وزیر صاحب له درخواست راوړی، هغه سره په هغې کې ماشوم زوی و. اگر چې روایتو کې دلته یو لږ اختلاف شته بعضو کې، خو ستاسو د پوهې دپاره په اسانه درته وایم. هغه غېږ کې ماشوم بچی دی، د مور پی خوري، د مور یې څه کار له راغلی ده، هغه ماشوم بچي د مور تی پرېښود او مخې راواړو. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. ماشوم وی د یوسف کمیس ته وګورئ، که کمیس یې د مخکې نشلیدلی دی دروغجن دی او ښه د رښتونې ده، ځکه چې مخکې نشلیدلی دی دی پې ورته و هغې ته ځان بچ کاو. او که کمیس د شا نشلیدلی وي نو دی پې نه ورته د شا نه کمیس څوک نشلی، بیا ده ته منډه والو، ښځې ګناه ده، ښځې تې رانیوه. کمیس وګورئ. اوس د ماشوم خبره ده، که بل چا ویلي وي نو کیدای شي چا ورته غلی کېنه
د څه خبرې کوې د کمیس بس ښځه رښتونې ده خو د ماشوم خبره وه نو دا خبره څوک نه شي رد کولی اوس د ماشوم خبره ده فلما رأى قميصه قد من دبر قالت إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين چې کمیس ته وکتل شا نشلیدلې پته ولګېدله چې یوسف په حقه دی او ښځه په ناجیزه ده دته منډه والا او کمیس شانه که دې پې ورته و هغې بیا خو مخکې نه کمیس شلیده نو دا زه اکثر وایم دا زمونږ دا لوی خلک هم ډېر بې خونده وي دا هم بې غیرته و دې وخت کې په کار دا و چې دې زلیخې ته ښه مضبوط غوټن کوتک نیولې وې او ښه ډډې په ډډې اړولې وې داسې بشیر جان غوندې غټ سړی کتلې وې او د پاسه پې ورغورځولې وې چې دا پختی والا ماتې کړي چې ورګه برابر دی کوم هغې ته څه وایي هغې ته وایي یوسف ته وایي یوسف عارض عن هذا بس دا خبره دلته پرېږده ښه بارونه وې واستغفري لذنبک ای ښځې خدای نه بخښنه وغواړه خدای نه بخښنه وغواړه ښه درزول غوښتل انک کنت من الخاطئین غلطي پتا کې ده بهر کې خبره مشوره شوه یو زلیخې لاس واچو یوسف ته وزیر څه چلو کو یوسف یې واغېستو په جیل کې واچو چې د دې به څه مودې دپاره جیل ته وردن نه کمه مسله به د خلکو نه یېره شي الله د ګناه نه هجرت وکړه رب ورسره څه چلو که رب بچ که هغې په الزام ور واچو الله دومره مدد وکړي چې د ګناه نه ځان بچ کو چې ماشوم خدای گویا کو صفه یې ولا وکړه او ډک مجلس کې د یوسف صفه یې راله او چې جیل ته ولېږه دوه کسان مو سره په جیل کې میلو شو یو د بادشاه ساقي بادشاه باندې به شراب څکل بل د بادشاه ډوډۍ والو لنګري دواړو قصه اوږده ده خو دواړو بادشاه ته څه پیسې میسې چا نه اخیستې وې چا ورته وی چې د بادشاه ته په دې اوبو کې په دې شرابو کې زهر واچوه هغه بل ته وی چې ته ورته په دې ډوډۍ کې زهر واچوه چې دا بادشاه مړ شي یاره هغه شرابو والا وی چې ټیک ته پیسې خو یې واخیستې خو زه خو زهر نه اچوم ځکه د زهر نه اچوم چې ښېګړی را سره کړی ټول عمر او هغه ډوډۍ والا لالچي و نو هغه ورته زهر واچول چې څنګه بادشاہ ته روټۍ کېښود او شراب یې کېښودل او بادشاه ګوتې روټۍ له وړلې نو شراب والا سړي به زړه کې رالل بادشاه وایي مخ په دې کې زهر دی مثلا رحم یې پرې راغی ډوډۍ والا خو وایي چې دمه چولي دی خو ته نو خبر پیسې خو موږ په شریک اخیستې دي وایي بادشاه دا شراب مسکه دی کې زهر دی بادشاه خو بچ شو اوس هغه وایي په شرابو کې زهر دی او دا ورته په ډوډۍ کې هغه شراب والا نو اچول خو بچ که بادشاه وایي دا دواړه جیل ته بولې دا د خبرې انویسټیګیشن تحقیق کوو پته به ولګي همغسې وشوه هغه ډوډۍ وخوړه په بل چا باندې هغې مړ کړه شراب یې په خلکو وڅکل هغې ته یې څه ونه وې خو چې جیل ته رالله نو دې دواړو ورته وی یوسف علیه السلام ته موږ یو خوب ولیده دا ډوډۍ والا ورته وایي وی زه په خوب کې وینم چې په سر د پاسه مې ډوډۍ پرتې دي او مارغان راځي او د هغې نه ټوکړې تختی او دا بل ورته وایي چې زه خوب اینم چې زه انګور نه چوڼي کوم شراب ته جوړوم یوسف په تعبیر راکړه یوسف علیه السلام ورته وی هغه یو ته وی ته خو به په خپله نوکری واپس بحال کېږي او بادشاه له به همقسې شراب جوړی انګورو جوس پوله وباسئ او دې بل ته وایي وی ته په سولی کېږي او د سر نه به د مارغان غوښې تختی خو چې هغه کم متعلق یې ورته ووایي چې ته به بچ کېږي او بادشاه په نوکری به دې بحال کوي ځکه تا خو بچ که نو یې ګورې زما دا خبره باچا ته یاده که چې د جیل کې د ډېرې مودې نه پروت یم د هغه ظالم وزیر د لاسه ستا د هغه ظالم وزیر د زلیخې د خاوند د لاسه نو اذکرني عند ربک نو چې اوس پیغمبر خو بیا دلته کې اعتماد ټول په الله پکار دی او تا ده ته وایي چې ما بادشاه ته یاد کا هغه نه خدای یې راکړه فلبث فی السجن بضع سنین څه د پاسه 7 کاله تقریبا په جیل کې نورم تېر کړل تا خو د یعقوب علیه السلام غوندې پیغمبر زوی تا سره ما څونه احسانونه وکړل او ته د بادشاه ته ده ته وایې چې ما یاد کولې زه څه شوی ما ته ولې نه وې
هغه نه هیر شو غریب نه. بادشاه یې اوږد خوب دی ولیده چې شنه وږي مې ولیدله اوچ دا اوچ ته د شنو نه تودي او ټپې غواګانې او سربې مې ولیدې چې هغه ټپې لګې سربې خوري. خلکو ته یې وی ماله دې خوب تعبیر راکې. چا سره هم تعبیر نو. ادغاس و احلام دا ګډ وډ خوبونه صاحب نه پوهېږو پې. هغه څه هلک ته یاد شو جیل کې خو زما یو ملګری و جیلي هغه خو د خوبونو تعبیر ډېر ماهر و. ګوره مال یې تعبیر وویسته واقعي زه په خپل نوکرۍ بحال شوم دغه د بادشاه خاص الخاص یم او شراب پیس کم او هغه بل یې تعبیر وویسته په سولی شو مارغان مې غوښې وتښتولې ولېږه بادشاه سلامت جیل ته مې ولېږه زما یو دوست دی او هغه له ښه تعبیر ورځي یوسف علیه السلام لله یوسف علیه خو پوهیو بیا که نه چې دا ما د ده نه مطالبه وکړم د 7 کاله مې ځکه څه د پاسه څو کم و بیش پکې لږ اختلاف شته مه ځکه رالم یوسفه بی جان دقسې بادشاه خوب لیدلی دی وی ورته ووایه چې 7 کاله تاسو دا مهرباني وکړئ فصلونه وکرئ غنم جوار او چې کم غنم جوار دا په خپلو وږو کې وساتئ. د زمیندار پې پوهېږي چې پخوا به د خلکو دا جوار محفوظ ساتل که نه نو د وږو نه به یې نه راجول دا به یې بره په ټوکر کې کېښودل او دغه به یې تېته وکړل څه ورته وایي خټه به یې تېته وکړه بلکل ټوکر کې د پاسه به یې لې وکړل ابه پراته او کم وږي چې په هغه وږي کې دننه کم غنم یا کم اوربشه هم نه خرابېږي چې ته یې وباسې بیا ویې نه وایي دا څه ورته وایي دا څیزونه یې خوري سپږی بیا به 7 کاله قحط راځي چې خلکو سره څه دي ټول به وخوري تاسو دا خپل سنبال کېدی چې بیا دغه قحط زمانه کې دا پکار شي بیا به یو کال زبردست بارانونه کېږي چې دا خوب یې ورته خو بیا ورته ونه چې باچا ته ما یاد کا غږ ونه که چې کله بادشاه ته خوب بیان کړو پوه شو وی ورشه دا هلک راولی دا دومره هوښیار هلک دومره پوه هلک په جیل کې ولې پروت دی ورشه یې راولی یوسف علیه السلام پسې استاد راغی باچا دې غواړي او ته څه وایي وی نه وځم ولې نه وځې ویل اول زما د مسلې تحقیق وکړې چې زه په حق وم که زلیخه په حقه وه ما بال النسوة اللاتي قطعن ایدیهن او معلومات وکړې اوس خو نه وځم هسې جیل کې دومره وخت تېر که چې معلومات وکړه زلیخې اقرار وکړي د غلطي زما وه د ده نه وه خدای د جیل نه راوویسته جیل نه چې راوویسته موده پس بادشاه مړ کېده دې وصیت دې اول وزیر زراعت ولګاو هغه ټول سیسټم یې په ده برابر کړ بیا د بادشاه په ځای خدای د مصر بادشاه کړ او بیا هغه خپل رونه سره د یعقوب علیه السلام غونډ رالل مصر ته بهر کې دا خو ډېره اوږده قصه وه ما خو مختصر کړه خو زما د دې خبرې مقصد دا چې ګناه پرېښودله او د ګناه نه هجرت وکړو ځان یې ټینګ کړه الله مدد وکړه ګناه نه هم بچ شو ټیک تکلیفونه رالل لیکن وزارت میلاو شو وزارت نه پس بادشاهي میلاو شوه او د هغې نه پس بیا څه وشو ګنې غلام به نه به یې پلار په سترګو لیدو نه به یې رونه لیدو پلار هم وله راغی رونه هم وله راغی ګناه به پرېږدې هجرت به کې موږ نه ما نه بعضې کسان تپوس وکړي یاره جي په ګناه کې مبتلی یم او څه دم راته وښایه چې ګناه کې ګیرې یم ډېرې توبې مې مو ایستلې بیا رانه کېږي څوک وایي قسمونه غریبانان ښه به خبره کوي قسمونه مې مو خوړل بیا رانه ګناه کېږي څه داسې دم راته وښایه چې د دې ګناه نه بچ شم نو زه ورته وایم چې د کټملو په کټ کې ناست او په هغې کې کټملي او ځان ګری نو ته په دمونو د هغې نه خلاصېدی شي په څه به ته خلاصېږې چې کټ بدل کې هلکه داسې ده که نه ده کټملو کټ کې چې ته ناست او ته پاسې یا خو 2 خبرې دي د کټملو د کټ کې به دارو واچې او یا دا دی چې کټ به بدلی زی به تی او که نه دارو دې وانه چول او کټ دې بدل نه کړ نو په دمونو والله که کټمل دې پرېږدي داسې ده که نه ده او چې ته په لاره باندې روان او د بره نه په ناوه کې د متیازو اوبه را روانې دي نو ته په دمونو د هغې نه خلاصېدی شي نه پنسۍ به اوچتې لاندې ګندې لار به بدلی دې نه بغیر نه کېږي او بل مثال هم درکم که یو سړی په ډنډ کې ولاړي او دې په ځان د زمزم اوبه اچوي نو دې پاکېږي کله به پاکېږي چې ډنډ نه وځي نو د مارونو که د ګناه نه ځان بچ کول غواړی نو ماحول به پرېږدی بس کم ځای کې چې ګناه ده هغه ځای پرېږده د کم څیز د وجې نه چې ته په ګناه کې ګیرېږې هغه شی پرېږده هجرت وکړه المهاجر من هجر ما نهى الله عنه هجرت وکړه هجرت
دغه د کټملو کټ پرېږده. دا کوم ځای کې چې ماران او لړمانان دي په دې لاره مه د دې نه ځه، هجرت کوئ هجرت. دا چې کوم ډنډ دی دا ډنډ پرېږده. نو کلمې مو وایه، وظیفې مو وایه، خو دا ماحول بدل کا. تر څو چې د ماحول نی بدل کړې تر هغې پورې ته د ګناه نه نشي بچ کېدی، په وظیفو نشي بچ کېدی. ماحول به بدلی. یو ځای کې تا ته ګناه پېښه ده نو هغه ځای نه به ځې ډنډې نه به ځان وباسې. هغه څښا ځمکه د پنسې به اوچتی، د مارانو لړمانانو علاقه هلته به نه ځې. داسې ده که نه ده؟ او چې کوم ځای کې سرې مچۍ دي او ډمبرې دي هلته څوک ورځي؟ په وظیفو خو ته نه خلاصېږي چې ډمبرې ته وظیفه وي او چوف هغوی ته ولېږه چې دا جبه ده لوچېچه په هغې چې ته په د وظیفو خلاصېږي. زم په وظیفو که خلک خلاصېدلې د حضور پاک مبارک نه زیاتې مقبولې وظیفې بل چا سره نه وي. نو ابو جهل له به یې وظیفه کړې وه مسلمان شوی به وکړ. ابو لهب له به یې وظیفه کړې وه په هغې به دعاګانې کړې دي. دعا کوه بالکل. وظایف دا مطلب نه دی چې مه کوه، ورسره کوه خو دا دنیا د اسبابو ځای دی، ته مکلف یې په اسبابو، اسباب به استعمالی. وظایف هم ورسره وکړه، دعاګانې هم ورسره وکړه، خو دا دنیا د اسبابو ځای دی، خپل اسباب به استعمالی. د هغه ډمبرو مچو ځای نه به ځې، د هغه ګن ځای نه به ځان وباسې. نو بیا زمزم نه په عام اوبو چې د ولمبل نو پاک به شي. او چې کوم ځای کې ګندګي ده هغې نه به ځان وباسې. نو چې کوم سړی په کومه ګناه کې ګیر دی د هغې ګناه ماحول پرېږده. دروغجن سره ناسته مه کوه ګنې تم په دروغ وراړئ. غیبتي سره ناسته مه کوه ګنې غیبت به ترې اورې او ته به هم سبا ورسره کوې. سودخور سره ناسته مه کوه، تعلق مه جوړوه. خفه کېږي یو 50 کرته دې خفه شي خو چې خدای خفه نه شي. مه کېږه تم په سود راړئ. پوډري سره ناسته پاسته مه کوه ګنې قسم دې تم په پوډر وراړئ. جوارګر سره ناسته پاسته مه کوه ګنې په جواری دې راړئ. ګندګیر سره ناسته پاسته مه کوه ګنې هغه ماحول اثر در باندې کوي که نه کوي. که یو کټوی پاک پی دی، یو کټوی پاک پی او یو قاشوغه دوه قاشوغې د ډونګې موتیا دې پکې واچولې نو موتیا دې به پاکېږي که پی به پلیتېږي. ګوره ګن زر اثر کوي، ګن زر اثر کوي. نو د ګن نه ځان وباسه، هجرت وکړه د ګناه نه. د ګناه ځای پرېږده چې کوم ځای کې ګناه ده، د ګناه ماحول پرېږده. چې د کوم څیز د وجې نه ته ګناهګارېږې هغه شی بند کا، بس خبره خلاصه شوه. دا سوچ مه کوه چې یاره دا به زه ورېږه توبه وباسم او زه به قسم خورم. 50 قسمونه وخوره، 50 خو چې د ګناه ماحول دې نه پرېښي والله که د ګناه نه بچ شي نشي بچ کې. تبلیغ له خلک لاړ شي ګیره پرېږدي، موږ دلته ورته منتونه کوو نه پرې، ولې ماحول جوړ دی. هلته لاړ شي منځونه شروع کړي، دلته موږ منتونه کوو منځونه نه کوي، ولې ماحول کې جوړ شو. ماحول د نیکو کې ځان داخل کا ټیک کېږي، ماحول د ګناه نه ځان بچ کا ټیک کېږي. نه ده داسې خبره، ماحول کې ځان ګیر کا. نو د ګناه ماحول به پرېږدی وروڼو. اوس هر سړی دې وګوري چې زه پلان کې ګناه کوم، سره وجې نه کوم، د کوم ماحول د وجې نه کوم، هغه ماحول بدل کا. بس بچې دی خلک وایي زما زوی ته دعا وکړه او مونځ نه کوي. زم ته ماحول بدل کا، د دې ګنده او بېلمازو نه را جدا که او نیکانو سره کښېنه او په خپله به ټیک شي، خپله به ټیک شي. تا په غلط مجلس کې کښېنولې، تا خو دا زوی چې ته مولا طالب سره کښېنه نه وکړه، خپله دې په اچولې په ګنده ماحول کې ګرځي، هغسې به خامخی. زما رڼو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المهاجر من، مضبوط مهاجر هغه څوک دی چې الله دې د کوم څیز نه منع کړي دي د هغې نه ځان وساتي. دا هم د هجرت یو قسم دی. نه الله دې موږ د ګناه نه وساتي، الله دې موږ له د نیکو توفیق راکړي، الله دې موږ د بدو نه وساتي، الله دې موږ د خیانتونو او ظلمونو نه وساتي، الله دې د دنیا او د آخر خیر او برکت راکړي.